زیاد دغه د تاریخ نه یوم واقف نه دی دا په کوم ځکه چې نه سي دا ګوري زمون غوا خټو اسی کانال زمکه زما د پلان نه دلته غشت شي وا خو غشت له شهید ذوالفقار دی بوټو وا او وسره بیا زما رتون لازم کا وخه نو چې دا لیبر تاسو بار بار وایي چې لیبر والے وایي چې موږ بدلتا دغه جوړ کو پلازې نو زه ورته دا قانون یو خبره کول غواړم په قانون کې دا واضح دی چې کوم شی د کوم شی لپاره والے او د هغې نه بل تاړی نه به خپل مالک ته بیا واپس کړي دا قانون آی دا آی نو ګوره په خپل د بپوشه نو زه خو یې نه نادمه زما خو پلار نتلې ده تاسو نه درکړې شوې ده او خوشحاله یم پرې بلکې د هغې نه پس مې سره منډې والې دي د دې قوانینو لپاره مې جګړه کړې ده د پیپل په ګورنمنټ کې مې دلته بلا زره کیسونه وکیلان مې نیولې دي پکې خپلې پیسې مې ورکړې دي هلته بس مشران ناست دي یاد بهوي عالمگیر به زره وغوښتم په هغه زمانه کې او دا ټول مې کړي دي میدان ته مروتی یو خو ګورې موږ نه هېر کړې خو د بدقسمتۍ نه موږ هم هېر کړو ذوالفقار علی بوټو دله دغه جوړه کړه نو اول لعنت ملامت به هغه وویلی شو جګړه مې په ګمبت کې د سوئی ګیس په سر باندې چې کلي نه مې سوئی ګیس ورکو نیشنل سره مې جګړه وکړه نیشنل لګېدل زما سړي په جیل کې واچول خو ګمبت ته مې هغه ګیس بوتو ګمبت ته مې هغه ګیس بوتو ګمبت ته لاړم ګمبت لګېدل ما هغه نیشنل دی ووټ ورکوم مې دا اوس بس کوم نه دینه پس چې چا سره ښه کې غره سره بد کې چې یو سړی تو وزارت نه دې پریخي ما ته به یو سړی خایې یو د الله کرم دې ما د نشتل په وخت کې چې غلا او ډاکوا ما وزارت پریخو او مستاسو د قانون مخې ته په ډېر لوی جلوس کې خپل کور ته تلو ما دا به یاد یا نه او نن یو ته مخامخ وایم دا دې ناس دي تاسو چې مڅه چپې خورې هم هغه زړې چپې دي چې خورې دلته اوسه پورې او پاکی مزه نه راځي چې سر یې نیسي نو خپې نه خوېږي او چې خپې نیسي نو لاس نه خوېږي دا هغه چپو دا خلک والی دي من په خپل وخت کې که لږ وه که ډېره وه خو روزګار مې خلکو له ورکړو تاسو په دویم ځل راغلی نو تاسو د روزګار په ځای باندې غریب لیبر پسې او په دغه پسې ډنډې راواغشتې په مزدور پسې نو هغه ډنډې چې مزدور موږ پسې راغشتې دي نو د ننه پورې هغه ډنډې موږ پسې دي دا هغه تل حقیقت دی هغه غلاګانې خلک یادوي او په دې سټیج چې هغه لودرېږي نو چې خلک زمونږ لیډر ته وګوري نو هغه ته شاته وګوري وي ښه دا پلار ورسره بیا راغی زمونږ دا خیال دی چې د خلکو هېرېږي د خلکو نه هېرېږي د لیبر دپاره مې مخکې منډه والې ده په حکومت کې نن دلته بیا ویم که بیا د پولیس دغه راغله د ټولو نه مخکې به زه یم بیا به راپسې تاسو یې دا مقابلې دا جیل دا موږ تېر کړی دی موږ خوړلی دی د دې نه زه تېر شوی یم زما دا سل پنځه څلوېښت کال دی په سیاست کې نو دا تاسو ته کومه چې یاره موږ خو بد کړی یو د عمران خان د سره خو کړو نه راته ووایه که نه نه ښې کړي دي ډوډۍ ته ګرانه کړې ده ښې کړي دي چې ګیس یې ته ګران کړی دی ښې کړي دي چې تیل یې ګران کړی دي ولې چې په هغه وخت کې به خلکو چغې والې وي آی آی اما به ته چغې واله په هغه کې په کاټلنګ کې مې وروسته به آوازونه کوې چې وی وی نو اوس وی وی کوې او که نه کوې دا ما هغه وخت کې ویلي وو ولې چې عمران خان ما سره کالج کې پاتې شوی دی زما نه پنځه کاله مشر دی زه را پینسډن نمبر ستدي
ماته دا وویل 70 سال بوډا د نوجوانانو قیادت کولی شي. داسې ورځ راته وښایئ چې ګیس نه ګرانېږي، داسې ورځ راته وښایئ چې پیټرول نه ګرانېږي، داسې ورځ راته وښایئ چې سبزي غوړي چینی چای اوړه دا نه ګرانېږي. نو ګناهګار دی، نن 15 روپۍ بیا تیل ختلي دي. او دا هغه ځای نه آواز وشي وي یاره اسټیبلشمنټ ورسره دی، نو مې ویلې دا اسټیبلشمنټ پرې موږ پوره مکمل تیل وال غواړي. دا اسټیبلشمنټ جوړ زما خیال ته یې کړې ده چې پاکستان به د دې ویښ نه ختمو. نه نه، پاکستان قوم د ویښ نه ختمیږي، انشاءالله تعالی عمران به د ویښه ختمو. زه د پاټو نه صفا خبره ته کوم چې لږ ګورم زم دردېدلې یم. پاټې ښي برته یو شی یو کې بل شی. عمران هم ویل هر سر ځانومه د هغې نه مخکې موږ هم چغه والې وو، موږ یاد سر مفت به یي، خو چې بیا کله اقتدار کې راشو لا خبرې زمونږ ایري. خو زه ته یو خبره کوم چې کومه رشته د ما او د غریبو د ریړواله او د چاپډیواله په مردان کې دا چې سو پورې جنګ دی او په سر کې مې لږ لږ راکسام راځي، د دې لپاره به چغه وام. دا مې ایمان دی، نه له غل ملګری یم نه غل سره په لاره ځم. او پیپل پارټی کې همدا ورته ویم که غواړی چې دا خلک در سره راپاسي نو بیا به خپل سفرونه غلل درکوی. دا نه چې لیډران به مغه زاړه غلی او مشر به بیا بلاولي او وایي به ملک به شړشم که ملک نه شړشمیږي. د غریب دپاره به بار راوځي، د دې غریب آواز به کوي لکه د بوټو غونتې د چابړي والا آواز به کوي. زما دا ایمان دی چې دا غریب به هغه لپاره راپاسي او ځان به موجي. خو که نه هغې دوه لارې کوي چې میټه میټه اپ اپ او کړوا کړوا توتو دا نه کېږي، دا نه کېږي. دا خلک ډېر هوښیار دی، موږ دا خیال دی چې موږ یې لوبو موږ لوبئ. هغې وایي چې دا سوایه په دې عمل وکړې ورې مسلم لیگ دلته نو مسلم لیگ چا نه منه دلته، دلته یو پیپل یو نیشنل و. دا اوس پکې مسلم لیگ هم ځای په ځای راښکاره شو. دا ولې؟ ځکه چې هغه د حکومت خلاف چغه وایي او خلک د حکومت نه تنګ دی. نو که دا وي هغه چغه موږ رونیولو نو دا خلک موږ پسې دی، ځکه دا خو زاړه پیپلیان دي، دا خو زاړه پیپلیان دي، دا خو زموږ نه پیټي آی کتلي وو. آی آی وای وای او هغه لا پکې آواز وکړي وي ټوله صبر کرو. نو ما ورته وایم خدای پاک بندا څونه صبر بره باندې کوې. دا کفن او د هغه خبره ده مې هغه راسره وسکې چې کفن وښکو ده د هغه په ایمان یې وایه نن چې کور ته لاړ شې که نه دروغ به نه وی خدای ته به مخ کوی او حقیقت به راته وایه چې ستاسو خور کور کې زنانه د عمران ته خیرې کوي او که نه کوي. په ایمان یې وایه زما لپاره نه، د خدای لپاره خبره کوی. بعض خبرې د خدای لپاره کوی، ولې کوي وته ولې کوي؟ دا لاس ورته ولې داسې نیسي وته؟ ګرانې بے روزگارے، غربت، د لیبر مخالفت، د کسان مخالفت. او چغه وی وی ای ای زم ظالم بچیا ای ای نه وی وی خدای دې بے خوباسا پکا هر ککړشی دنیا دو شرمولا. ادا سنن مم اسه کسان دا روان دی اور کلی وته مم. او بچی یو خبره تکوم که په خپله یم دا ایمان دی چې مخکې مې روزګار ورکړی دا بیا به هم در کوم. زه د عمران غوندې دروغ نه شم ویلی چې زه به یک کول نوکری ورکړم، زه یک کول نه شم کولی. ولې دروغ وایم؟ ولې منافقت وکړم؟ دوه درې زره مې د وسه کېږي دا به کوم انشاءالله، دې تپوسه به کوم. او که زه نه بل هم لیډر وم په پیپل کې نو بیا به انشاءالله ځان خرڅ ته تیاروی. بیا به په 3000 په 6 لاکھ په 2 لاکھ په 3 لاکھ به بیا خرڅېږي. دا
کای خپل ریټ لګولې دی ا دې ریټ نه نوړي او کناله سړي بچم چې تکینو او چې تاسو څه مو کنه کور زه ما خیر ستاسو دا نخښه بدل شي زه په خپل غلیم عمران خان به زه غلیم ما نو دا قوم به څنګه راشي عمران خان ستانه ولید دا کوبل شته نه کینه کې تاغ لا وکړه په روټ کې تاغ لا وکړه پجاس کے تاغ لاؤ کڑا پسیمت کے تاغ لاؤ کڑا پاتے کم ششو نسوار دا زکا باس لکو ما چی دا آغا موترما تبر سبل سوینو آغا خبر کی بیر آزما گنانگاری کم نو گنانگارو من دانا دا آغا تبر دے عمران خان دے نسوار متعلق سے خبر کی جزے نشم دا ما بخلی نجوری دا نسوار بالکل میں دوا دا کٹ کا مال کا پاتے نا آگا جب بلڈ پریشر کا مریض دے پا گو بانے پر ٹیکس لگولے دے سڑے زیب دے بانے پاپا اسلام آباد کے لئے ٹیکس نہیں لگے دلے تو خدا زیادہ مدلتا نہیں لگے دلے ٹیکس وہ مطلب دیدہ رہے جلے 150 دے رہے 2050 کی شکر ہو بات سے منہ کم دے خدا رہے کہ انشاءاللہ راجوبہ دے لیبر پہ دے کیس کے پاس سپریم کورٹ کے اور نصرہ منڈا وہاں آو چھے دلتا روزے کہ سوک راضی اور کن راضی دچار پانی میں کار نشتا وہ زبر تولاڑے بار میرے ڈیر میرے بار